ښه ګوره نن راځو آفس بټن وي صحیح شو خو موږ سره نیو دی نیو باندې پوهېږي ډایرکټ یو فایل تاسو ته نوی ډیټابیس اوپن کړي صحیح شو اوپن کوم ډیټابیس تاسو سره آلریډي سیو وي سیو یو ډیټابیس تاته سیو کوي سیو ایز دا ګوره په څو فارمیټونو تاته سیو کوي سیو ایز ا آبجیکټ صحیح شو آبجیکټ شکل کې سیو کی صحیح ده مطلب موږ چې ایکسل او ورډ کې وي ټمپلیټ صحیح ده دلته آبجیکټ ورته یادېږي صحیح find other format help اخلي صحیح شو یا save database to another version another format دا لکه 2007 شو 2002 نه 2003 پورې واخله یا 2000 پورې واخله صحیح شو نو که چا سره 2000 یې ته به د 2000 کاپي ورکې چې پروجیکټ یې ورته مکمل کړه صحیح شو که 2002 یې دا 3 پورې نو دا کاپي به ورکې که 7 کې دې ورکړ نو بیا به کار نه کوي ورته سمه ده دې نه ورته دا جوړولی شي بل موږ سره پرنټ دی دا وګوره پرنټ نه مخکې بیا زه څه وګورم پریویو وګورم لکه ما سره نیم دی علي شو یا سیم پریویو ده پوه شو ګوره دلته کلیک کړه زه ورته څه ګورم د دې پریویو ګورم وایي ډیټابیس یې دغسې پرنټ کېږي صحیح شو دې نه پسې لینډسکیپ کې ګوري که پورټرایټ کې ګوري صحیح یا مارجن یې شو کولی شي صحیح څه رقم شکل کې دی مارجن ته څه کې ته شو کول غواړي صحیح شو دا کالمز دي صحیح شو کالم کله چې پرنټر انسټال دا مکمل کار تا سره کولی شي صحیح څو کالمونه کې انسټال شي یا مارجن ته اندازه دې برابر صحیح یا پیج سیټ اپ ته ځي صحیح شو پیج سیټ اپ کې ګوره تاسو سره څه شی دی کې پرنټ هیډینګ ګوره دلته هم شته دی یو ډیټا دی یو هیډینګ دی صحیح شو هیډینګ مطلب دی ته چې پاس ته کوم هغه تالی کوي هیډینګ تالی کې لکه ګوره دا شی دی اوس کلیک کوته نه مې دی په کار وکړي پاس د پیج ټایټل بس کیږي نه پرنټ کیږي به غواړي بیرته پرنټ کې پرنټ کولی شي صحیح بل داسې ټاپ مارجن لیفت مارجن رائټ مارجن اینڈ باټم مارجن مطلب څلور طرفه څومره حصه جوړ شي صحیح بیا پیج سیټ اپ دی پورټرایټ واخلي که لینډسکیپ اخلي صحیح شو 2 پیجز شو شي یو پیج شو شي صحیح شو ملټیپل پیجز شو دي نه څه کولی شي شو کولی شي صحیح ده همداسې ګوره ایکسل ته ایکسپورټ کولی شي صحیح شو یا شیر پوینټ ته ایکسپورټ کوي یا ورډ ته یا ټیکسټي ته یا دلته کې نور فارمیټس دي تاسو دا موږ ویلی مو که یاد هم شي صحیح ده او کلوز سره څه کېږي پریویو کلوز کېږي دې نه پسې شی تا سره پرنټ دی ډایرکټ پرنټینګ کولی سیم یې هماغه خبره ده کوم چې په ورډ او ایکسل کې موږ سره دي صحیح او بل کویک پرنټ دی کویک پرنټ یې نه کولی صحیح شو بل موږ سره مینیج دی مینیج څه ته وایي ګوره کمپیکټ اینډ ریپیر ګوره چکوس او سکرو یې راخیستی مطلب څه مسله یې پکې ډیټابیس ور واچوه تا ته څه کي ریپیر کوي صحیح بل موږ سره دې کې څه شی دی بیک اپ ډیټابیس بیک امپورټنټ ډیټابیس ریګولرټي ټو پریوینټ ډیټا اینډ لاس کلیک کوي او بیک اپ یې ځان سره وساته صحیح ګورئ دلته به راشي ډیټا بیک اپ یې وساته کوم یو 2012 7 لکه دغه وراوخت باندې دې بیک اپ ونیولی شو سیو یې کړه صحیح ده که فایل نه ډیلیټ هم شي دی یو بیک اپ به تا سره آلریډي مخکې نه اویلیبل وي کلیک کوه بیرته اوپن کولی شي پوه شوې مطلب یو سیو ایز ا کاپي شانتې دی بل دا سره څه شی دی کې مینیج کېدی څه شی ډیټابیس پراپرټي څنګه چې موږ د ورډ ایکسل پراپرټي ویلې وه د دې هم پراپرټي شته دی پروجیکټ څه باره کې دی ولې جوړ شوی څه وجې نه جوړ شوی ټوټل معلومات دې کې اویلیبل دي صحیح اور نیکسٹ اثر څه شی دی ایمیل که دا چاته ایمیل کوي نو آوټلک به تا سره خامخا فعال وي آوټلک نه بغیر دا کار نه کوي ډایرکټ دا څه کولی شي ایمیل کولی شي صحیح شو نیکسٹ اثر څه شی دی پبلش صحیح پبلش ټو ډاکومنټ سرور صحیح شو سرور خو پیژنې نیټورکینګ کې زیات استعمالیږي مطلب مین پی سي هغه سرور دا او کلاینټ ورسره څه لري کار لري صحیح نو دې نه ډایرکټ دا په دغه باندې شیر کولی شي صحیح او فار ایگزامپل پیکیج ډیټا مطلب د ډیجیټل سیګنیچر جوړی صحیح سیګنیچر تاسو ورډ ایکسل کې هم ویلی دی سیګنیچر دې ته جوړولی شي پوه شوې دا خو ماشین نه بغیر کېږي نه صحیح سیګنیچر په خپله سکینر لري صحیح شو سکینر چې تاسو سره انسټال وي دا ګور دغه کېږي پوه شوې او سیګنیچر ورډ او ایکسل او دې کې کېږي دا ګورم دلته دا ګوره ډیجیټل سیګنیچر کلیک اچانه سیګنیچر اخلي فار ایگزامپل کریم نه اخلم څه کار دی دا مینیجر آف مایکروسافټ صحیح انټر که دا ګوره سیګنیچر لاین به تاته جوړ شي
پوه شوې نو هلته ډایرکټ په ماشین سکینر تر باندې څه کېږي سیګنیچر آنلاین دغه کېږي ایډ کېږي پوه شوې بل تا سره څه شی دی کلوز ډیټابیس څه کېږي کلوز کېږي صحیح شو ښه دې نه پس په دې خو به پوهېږئ دې خو څه مسله به تاسو ته نه وي صحیح شو save as more documents row height row weight مشکل شته ورته که نه یې درته ویې کړم فلټرینګ دم دی صحیح شو ایډوانس ته ګوره فار ایگزامپل زه ورته یم چې څه وکړه دلته راشه او ما ته څه وکړه فلټر جوړ کړه صحیح شو څوک پیدا کړه زه ورته یم دغه دا او دغه کس ما ته هم پیدا کړو کلیک کړه ګوره هماغه به څه کي تا ته پیدا کړي بیا دې کې تا سره ایډوانس فلټر دی صحیح اوس ګوره زه ورته یم چې چېرته لاړ شه اپلای ایډوانس فلټر اول دا فلټر ختم کړه اوکې کړه راشه چېرته ایډوانس فلټر صحیح زه ورته یم ما ته کسان پیدا کړه څه باندې نومونه باندې څوک پیدا کړه علي پیدا صحیح شو را باشه تم څه واخله لوډ فرام کیوري کلیک کړه که کیوري تا سره کیوري نه ډایرکټ داسې کولی شي لوډ کولی شي صحیح که زه ورته یم سیو ایز ا کیوري که دا کیوري سیو کړه صحیح شو کلیر ګټ یا کلوز که زه ورته یم چې څه وکړه اپلای فلټر یې کړه دلته راشه کلیک کړه ګوره څوک یې تا ته پیدا کړو علي تا ته پیدا که دغه ریکارډ تاسو سیو که ځان سره بیا سیو کولی شي په ایز ا کیوري باندې صحیح شو کلیک یې ګوره سیو ایز ا کیوري کیوري 1 2 3 به ورکړي اوکې به کې دا به شا په نوم سیو شي کیوري په نوم نیکسټ ټایم ته سره موږ کلیک باندې د علي ریکارډ راوباسلی شي دا خو تا ته ریکارډز راولي نیو ریکارډ دې پکاري سیو ریکارډ کې صحیح شو ډیلیټ ریکارډ کې سمپل کلیک اور ته ریکارډ څخه ډیلیټ صحیح شو ډیلیټ کمپلیټ ریکارډ څه کیږي ډیلیټ کیږي دې صحیح شو د دې ټوټل راوځي صحیح شو او د نه په سپیلینګ ګرامر دې کې بیا مور آپشن دی رو هاید ویټ دې باندې معلومه ډایرکټ معلومولی شي صحیح شو بل فایند فایند کې پوهېږئ مشکل خو نشته دی صحیح شو کریټ خو مونږ ویلی وو صحیح شو ایکسټرنل ډیټا مونږ ویلی وو صحیح شو ډیټابیس ټولز دا مونږ ویلی وو یس دا ویلی وو صحیح شو تر دې پورې ویلی وو بل ډیټا شیټ دی صحیح شو یو فیلډ دې پکاري ایکسټرا فیلډ ایډ کولی شي دلته کم فیلډ دې پکار دی نمبر فیلډ مې پکار دی کرنسي فیلډ څه چې پکار دی ډایرکټ دلته فیلډ ته څه کولی شي ایډ کولی شي دا وګوره څه راغی تا ته پاس نمبر ریس ټیکسټ فیلډ راولي صحیح شو چیک باکس راولي مطلب ایکسټرا فیلډ ډایرکټ ډبل کلیک باندې دې خوا څه کېږي امپورټ کېږي کوم ځای کې هم ضرورت شو یا یو فیلډ تاسو نه مس شوی دي نه ډایرکټ راوستلی شي تاسو صحیح ایډ ایگزسټنګ فیلډ مخکې کوم فیلډونه دا موږ فارم کې هم کار کړی او چې یو فیلډ به هم دې خوا انزرټ کاو صحیح شو ایگزسټنګ فیلډ لوکاپ هم تاسو کار کړی دی که یاد هم شي په خپله به ویلیو لیکله صحیح شو فیلډ کې میل فیمیل جنډر کنټري وغیره به و صحیح اور نیکسټ تا سره څه شی دی ډیټا ټایپ دی ډیټا ټایپ سره رقمي نمبر یي فیلډ یي څه شی دیز نه هم کولی صحیح شو دیز نه فارمیټ کې هم ته ټرو فالس وغیره ورته اچولی شي مطلب دا اوس چیک باکس کې زه لګیم صحیح ده که دلته راشم دلته ما سره جدا فیلډ دی بیا صحیح دلته ما سره بیا جدا فیلډ پوه شوې بل یونیک ویلیو دی یونیک ویلیو مطلب ډوپلیکیټ به نه اخلي صحیح شو او بل د از ریکوایر موږ به چې فری سپیس پرېښوده ورته مخکې به چې تللو صحیح شو اور نیکسټ تا سره ریلیشن یې دا خو موږ کړی وکړ صحیح شو دې نه پس څه شی دی آفیس آبجیکټ ډیپینډر دلته تا ته دا شو کړي صحیح شو ډیپینډر ډیپینډر کې ته فار ایگزامپل څومره فارموله دی څومره ټیبل څومره کیوري یعنې تا ته ډایرکټ څه کېږي شو کېږي هماغه ډیزاین ته ته تللی شي دوباره صحیح شو بس د دې پورې نخ مخکې خو څه نشته دی پکې صحیح ده انشاءالله سبا به پروجیکټ باندې کار شروع صحیح ده